السلام علیکم. زه فواد باچا. پریویسلی زمونږ بحث وکړو چې فنډامنټل سکیورټي کوم مطلب د ماډل چې کوم دی کانسپټ چې کوم زموږ سره دی زموږ سره سیستم دی هغه سیستم کې موږ د سکیورټي څنګه انفورس کوو. اوس به موږ ونوځو دی بل ته هغې ګاونډي موږ دی خو چې شیاره اوکې نو موږ سکیورټي ماډل فنډامنټل کانسپټ باندې بحث وکړو. د هغې نه بعد زموږ سره اوس راځي ګوره سکیورټي ماډلز. سکیورټي ماډل چې دی دا څه شی دی؟ په سکیورټي ماډل کې زموږ سره بیا د بل لپادولا د هغې نه مخکې دا شروع کومه. ګوره کله چې هم ارګنایزیشن خو جدا خبره ده خو میلیټري دا موسټلی په ګورنمنټ والا چې کوم دي د ګورنمنټ حکومتونه چې کوم دي حکومتونه دی سره کمپیوټري دي. موږ په هغې باندې بحث وکړو پریویسلی. دغه کمپیوټر چې اوس موږ انفورس کوو چې یاره دا یو کمپیوټر په لایبرري کې پروت دی او دا کمپیوټر ته څوک اکسس کولی شي او هغه کمپیوټر چې کوم دی هغه بیا کم ابجیکټ ته اکسس کولی شي او په کومو ترو باندې کولی شي. نو موږ زه انسان چې کوم دی هغه په سبجیکټ کې راځي او ابجیکټ هر هغه شی چې موږ اکسس کوو یا ډیټا شوه، خو کمپیوټر چې دی هغه ابجیکټ کې راځي چې موږ سبجیکټ دی هغه ابجیکټ کوو. خو چې کله کمپیوټر بیا ډیټا اکسس کوي نو هغه بیا سبجیکټ کمپیوټر شو او ابجیکټ ډیټا شوه. نو فرام پوه شوې دغه شان دا ټول دا ډېر کمپلیکس سیستمې دي او دا مالویر چې خلک راغی د تھریټ پرزسټنس کوم یو قسم اټیک چې کوم دي دا چې راغیږي دا ښه باقاعده په دې باندې ځان پوهه کړي چې یاره دا ماډل څه شی دی او موږ په حکومت باندې حمله کوو د حکومت نه موږ ډیټا راوباسو چې وګورو یاره اوس دغه د دې دا انفارمیشن به موږ څنګه راوباسو. ځکه چې اوس ته مالویر چې دی هغه اوس یو قسم کس دی هغه په لایبرري کې کار کوي هغه کمپیوټر ته انسټال شي نو هغه کس چې څه نمونه اکسس کمپیوټر ته یا مالویر باقه اکسس ایکسپورټ کی او انفلټریټ پې کی هغه مطلب دغه د بک ایډیټینګ او هغه اکسس په وباسي کنه یوزلیس راځي کم حکومتونو په لیاز باندې. خو چې اوس هغه مالویر ته یو کس ته هغه ټاپ سیکرټ انفارمیشن دی چې د نیوکلیر پلانټ په باره کې هغه انفارمیشن چې یار دا کم ځای کې دا سایټونه په کم ځای کې دي دا هغې افیسونه څو کم ځای کې دي او خلک پکې چې کم کار کوي امپلوي چې هغه څوک دي دا ډېر کریټیکل او ټاپ هغه کې دي که نه سکیورټي کې دي. نو اوس که یو کس دی هغه اکسس کړی اکسس دی هغې ټاپ سیکرټ دی او د هغه مالویر د هغه په کریډنشل باندې انسټال شو نو هغه کس چې کم اکسس دی کم فولډر ته مالویر هغه فولډر واقع شي. نو د هغې لپاره زموږ سره دغه شانتي دا بل لپادولا دا بل لپادولا چې دی دا یو کانفیډنشیالټي ماډل دی او مینډیټوري اکسس کنټرول. ګورئ هلته موږ بحث کړی که نه اوس ګوره باید موږ به اوس اخوا او دېخوا راځو. ښه مینډیټوري چې کوم دی دا د میلیټري دی ښه دا اکسس چې کوم دی هغه انفورس کوي ګوري چې یاره دا د سبجیکټ چې کوم دی د کلیرنس شته او که نشتي او دا ابجیکټ چې کوم دی د هغه لیبل یې څه دي. نو بل لپادولا دا ملټي لیول سکیورټي ماډل دی او دا یو میتھمیټیکل ماډل راخ کړی یو اس ګورنمنټ والا او دا بیا موږ سره دا ډاکومنټیشن چې دی ارګنایزیشن هم شیر کړو چې موږ هم دا خپل فالو کولی شو که موږ وغواړو. خو ارګنایزیشن دې ته دومره ضرورت نه راځي. دا یو زیات سټرک ماډل دی خو په دې باندې به ځان پوهه کوئ ځکه چې په CISSP کې یا په هر یو اگزام کې تاسو نه تپوس وکړي چې یا تاسو اوس یو حکومت سره کار کوئ یا د کمپنۍ ده چې د هغه حکومت سره لینډین کوي بزنس کوي نو تاسو چې د هغو سره کم سکیورټي ریکوایرمنټس دي د هغې لپاره به کم داسې ماډل وي چې هغه به تاسو یوز کول پکار وي او که نه نو هغه دغه شان بل لپادولا کې راځي. او بل لپادولا چې دی صرف په کانفیډنشیالټي باندې فوکس کوي چې یاره هر شی کانفیډنشل کې دي او هغه لیک نه شي. د هغې د انټیګریټي او د اویلیبلیټي سره دومره خیال نه ساتي خو موسټلی کانفیډنشیالټي باندې. نو بل لپادولا چې دی دا یو ساینټسټ و هغه انوایټ کړ د هغه نوم و ډیویډ ایلیټ بل او د هغه بل کس چې دی لیونارډ جونیئر لپادولا. نو دا دوانه ساینټسټ چې کوم دي راجمع شو او دا یو قسم سټیټ ماشین ماډل یې راخ کو او داسې دی چې دا اکسس کنټرول کوي په ګورنمنټ یا ملیټري اپلیکیشن کې ګوري چې دا پلانکې کس چې دی بره داسې اپلیکیشن د اکسس ونه کړي چې د ضرورت ورته نه وي. په دې بل لپادولا کې زموږ سره بیا دي درې قسمونه دي. دغه ماډل چې دی دا بیا موږ دریو ته ډیوایډ کړی دی په دریو کیټګریز کې. په دې کې زموږ سره چې اولنی کوم دا هغه د سمپل سکیورټي پراپرټي چې دی نو ریډ اف بره ته ریډ کولی نه شي. Subject with secret clearance cannot read to top صحیح شو
په دې منځ کې چې کوم دا یوزر دی او د لپاسه د فولډر چې کوم دی دا د ټاپ سیکریټ شو او منځ چې کوم دی دا سیکریټ شو او لاندینی چې کوم دی کانفیډنشل شو. دا اوس په میلیټری کې مخ خبرې کوو پوه شوې. که تاسو خیال کړی دی موږ هغې واپس هغې لغه ته زم وایي ښه دیز نه به زه وځم د ګوټې کمان مین اړي دا اوس بیا هغې واپس راځم دی د خیال کړی دی دا ټول اوس موږ انفورس کړو د دې لپاره موږ بل لپډوله استعمالو د بل لپډوله نه بغیر دغه ایکس دا ټاپ سیکریټ دا شیز نه چې دا ګورې سکیور کیږي نو اوس بل لپډوله ډیپلی څنګه کار کوي هغې دومره ضرورت نشته چې هغه هغه میډیکلي هغه څنګه کار کوي ډېر کمپلیکس سیسټم دی پوه شوې. نو اوس زموږ سره چې د اولنی کوم یو دی هغه دی سمپل سیکیورټي پراپرټي نو ریډ اپ پوه شوې. کوم چې دا یوزر دی دا یوزر له پاسه ریډ کولی نه شي چې په دې له پاسه سیکریټ فولډر کې څه پراته دي خو دا له پاسه کوم کس چې دی د لاندې مطلب دا چې ریډ کولی شي خیر هغې دویم ته بیا راځو. دا یوزر چې دی دلی که په اوس یو آرمي یو سولجر دی هغه هایر شو دې له به بیا په دې دریو کې یو قسم اکسس ورکوي چې دی اوس مطلب د لیوټننټ دی او که دی مطلب دا دی چې غټ جنرل دی میجر چې ورته کوم وایي او که دی د هغې نه په ټاپ باندې دی او یا پریزیډنټ دی یا وي پي د هغې دی که نه څوک دی نو د هغې لپاره سیکریټري شو د هغې لپاره به دی بیا په دې 1 2 3 اپشنز چې کوم دي په دې کې چوز کوي چې یاره دله موږ کم اکسس ورکړو. د اولنی چې کوم دی زموږ سره سمپل سیکیورټي پراپرټي چې کومه ده دا یو کس په دې منځ کې دی په ټاپ سیکریټ د کلیرنس چې کوم دی د ټاپ سیکریټ سره شي دي ساري نو دا سیکریټس دی به صرف د سیکریټس چې دی دې ته اکسس کولی شي او ریډ کولی شي رایټ کولی شي خو لاندې د لپاسه د منځې چې کوم دی د ریډ او رایټ دواړه کولی شي پوه شوې خو لاندې چې کوم دی د صرف ریډینګ کولی شي خو دی لیکل نشي کولی. کیپ ان مایند په دې بل لپډوله کې چې زه اوس په دې منځي کې چې څوک دي که نه لاندې دی ریډ کولی شي خو دی رایټینګ نشي کولی. ولې رایټینګ نشي کولی ځکه که سبا ورځې دی په غلطۍ څه کاپي کړي او هلته لاندې فیس شو یا داسې څه ولیکل چې هغه ډېر زیات مطلب دی چې سنسیټیو انفارمیشن او د خیال نه و که نه موږ انسان د غلطي کېږي او د داسې یو شی ولیکو چې هغه لاندې کم کسان چې دي هغه بیا وګوري او هغې نه غټه نقصان راشي. نو دغه شانتې دا لاندې د رایټینګ نشي کولی خو صرف او صرف چې دی ریډینګ کولی شي. بیا زموږ سره دویم قسم چې دی ګوره له پاسه لیکلي دي نو ریډ اپ پوه شوې له پاسه چې دی ریډینګ نشي کولی د لپاسه ریډینګ نشي کولی خو د لپاسه نه کس چې دی ښه باقاعده لاندې چې دی د ریډینګ کولی شي خو رایټینګ نشي کولی. دا منځی کس چې دی په دې منځ کې چې د کوم ټاپ سیکریټ دی ځکه د اکسس چې کوم دی سیکریټ سره دی نه ټاپ سیکریټ په مخه ټاپ سیکریټ وایم د ریډ رایټ دواړه کولی شي خو لاندې د ریډینګ نشي کولی. اوس زموږ سره بل چې کوم دی هغه راځي سټار سیکیورټي پراپرټي نو رایټ ډاون پوه شوې لاندې به رایډینګ نه کوي. Subject with top secret clearance cannot write top secret information to secret folder. د دې ټول ماډل دا مطلب دی چې دا سیکریټ انفارمیشن چې کوم دی دا سیکریټ پاتې شي پوه شوې کانفیډنشل پاتې شي چا ته پته ونه لګي. نو دا دویم چې اوس کوم دی دا کس دی له پاسه مطلب دا دی چې رایټینګ نشي کولی خو دی ریډ کولی شي. په دویمي کې دا دی چې دی له پاسه رایټینګ نشي کولی خو دی ریډ کولی شي. اوس په دې بل کې دی له پاسه لیکلی شي مطلب دا دی چې یو فولډر دی هغې ته دی یو تاسو یو فایل دی هغه تاسو ریډ کوئ او مطلب دی ولیکئ هغه تاسو بل فولډر ته کاپي کولی شي لاړ شي له پاسه ته لاړ شي خو د له پاسه نه تاسو نه څه کاپي کولی شئ نه مطلب نه ریډ کولی شئ خو دی صرف یو کاپي وکړي او ولیږي خو دی یو قسم پروټوکال دی له راښکړی او زما د مخه پته نشته د میلیټري سیسټم څنګه کار کوي خو زما په خیال دا یو فایل سیسټم غوندې کې راښکړی هغې ته فایل ورولي چې ډایرکټ لاړ شي دی له پاسه ته دا یو د زه خبر کوم دی اولني دی له پاسه ته لاړ شي خو دی کدی نشي یاره چې له پاسه څه دي خو بس ولیږي هغې ته پوه شي ځکه لکه بل کس ایمیل ته چې څوک څه ولیږي هغه کس یې کتی شي کوم چې په هغه ایمیل کې خو ته بیا واپس نه شي کتلی ته خپل سینډ کې کتی شي خو هغه کې نه شي. اوس زموږ سره په دویمې کې چې دی له پاسه دی رایټینګ د سره کولی نه شي خو دی ریډ کولی شي دی لاړ شي بل فولډر له پاسه کولاولی شي ټاپ سیکریټ خو دی نه کاپي کولی شي نه یې ماډیفای کولی شي هېڅ رد و بدل پکې نه شي کولی. او منځی چې کوم دی چې دی هم ریډ هم کولی شي او رایټ هم کولی شي او لاندې چې اوس زموږ سره کوم دی دی لاندې لیکل کولی شي خو ریډ کولی نه شي ګورئ خبرې اوس دی لاندې فایل سینډ کولی شي خو ریډ کولی نه شي چې لاندې پکې څه دي او دا دویمې دلته چې اولنی چې کوم دی لاندې ریډ کولی شي خو لیکلی نه شي.
موږ سره دا دویمې دا ګوره بیا راځي په ملیټري کې هغه دی اوس یو کس دی د هغه نیوکلیر سایت اکسس دی که نه د هغه سبجیکټ کلیرنس وشو نو دله بیا داسې یو قسم دا اکسس ولا ورکړي چې دی له پاسه مطلب دی داسې فولډر ته اکسس وکړي چې دی اکسس کولی شي د ضرورت وي سپریشن اف ډیوټیز ټایپ تھنګ پوه شوې و زمونږ سره چې دی اخرنی په دې کې د درېمې نمبر په بل لپډولا کې دا دی strong star property no read up write up and write down پوه شوې no read or write up and down پوه شوې زمونږ سره چې دی نه ریډ کولی خو دلته لغه شمه subject can only access data on their own level دی نه له پاسه ریډ کولی شي نه رایټ کولی شي لاندې نه ریډ کولی شي نه رایټ کولی شي دی په دې منځ کې چې څه دته دي هغه دا موسټلی د هغه کس چې کله نوی هایر شي میلیټري ته دله کمپیوټر اکسس ورکړي دی صرف چې په د څه نمونه ده په کمپیوټر لیول باندې څه هغه ولا ورکوي نه لاندې نه باندې بس منځ کې په کمپیوټر کې د څه پراته بډ ایکسټرا باندې هغه اکسس کولی شي خو نه فولډر نور دي چې فولډر مونډر د اکسس نشي کولی چې هغه یا ټاپ سیکرټ ته راشي او یا لاندې کانفیډنشلی په منځ کې چې کوم دته یو کدلی په کانفیډنشل اکسس ورکړي او کدلی ټاپ سیکرټ ورکړي یا کدله سیکرټ ورکړي دی صرف باقي یو سیکرټ کې لګیای او هر څه کولی شي یا په کانفیډنشل کې لګیای هر څه کولی شي یا په ټاپ سیکرټ کې لګیای هر څه کولی شي خو لاندې له پاسه نه شي تللی نو دغه شان دي زموږ سره دا 3 رولز دي او دا په هغه ټایم کې اپلای کېږي چې کله هم تاسو میلیټري والا چې دي هغه کې د نوی کس هایر کړي یا د هغو سره څوک بزنس کوي نو تھرډ پارټي کمپنیانې چې کوم دي ښه باقاعده د هغو نه د دې نه دا کمې د کمې ماډل چې دی ښه باقاعده د دې به ریسپیکټ کوي که دا ریسپیکټ نه شو کولی دی هغو میلیټري د حکومت چې دی بیا بزنس نه کوي چا سره او د دې ټولو ګوره ماډل نه بعد زموږ سره بیا راځي کامن کرایټیریا چې دا هغه یو اډیټنګ یو طریقه کار غونډه کې دی هغه بیا ګوري دا ایوالیشن دی هغه ګوري چې کمپیوټري یو کمپني د هغه خپل وسلې راغی او هغه وسلې چې دي اوس ریتیان شوه یو کمپني په یو اس کې هغه د یو اس ګورنمنټ لپاره ډېر شي وسلې راغی تاسو به اوس وایئ چې دا څنګه هغه پرایویټ کمپني ده خو هغه باقاعده جازونه مازونه د هر شی راغی او په حکومت یې خرڅوي نو هغه حکومت چې دی د پارټسونه یا جازونه دی علي او حکومت هغو سره بزنس کوي د هغو یو بل سره اکسس مکسس طریقه کاري نو هغه هم دغه شان دي دا ماډل استعمالوي د هغو کمپیوټر چې هغه ښه باقاعده کامن کرایټیریا سرټیفاید دي په هغې باندې ایولیوشن کې موږ خبرې کړې وې ته کوم ځای و 1 سیک او دا دلته تھرډ سټینډرډز چې کوم دي دا ښه باقاعده دا اوس ارګنایزیشن دی د حکومت سره انډایرکټلی یا بزنس کوي یا دا حکومت چې دی زموږ د دې ارګنایزیشن چې دی دا ښه باقاعده ډیټا سینډ کوي د یو ارګنایزیشن ته د دې ارګنایزیشن چې دی بیا د دې حکومت سره لینډیني مطلب د بزنسي هغو لپاره زموږ سره بیا دا سټینډرډز چې دا سټینډرډز اپلای کېږي د هغې لپاره زموږ سره د کمپیوټرو بیا دا کامن کرایټیریا په دې باندې ما ویډیو وخت کې ده هغه ویډیو وګورئ هغې باندې هم کامن وټ از کامن کرایټیریا که نه هغې باندې به تاسو پوه شئ دغه شان دي دا ایوالیوشن چې کوم دی دا وشي او په دې باندې د دې په ترو باندې وګوري چې یا دا کمپیوټر چې دی دا څومره سرټیفاید دی نو حکومت چې دی هغه د دغې د ایوالیوشن بیا وګوري او وایي ګوري چې یاره دا کمپیوټر چې دی دا اوس دا پی سي شو که نه دا کمپیوټر چې دی د دې کمپیوټر دا سیسټم چې کوم دی دا کم یو لیول کې دی او هغه په دې باندې کم ماډل چې سیکیورټي چې دا هغه اپلای شي دا هغه دا بل لپډولا وا او که بیبا وا که کلارک ویلسن وا او که نان انټرفیرنس وا که نه دا ټول ماډل چې کوم دي او که دا مطلب دی چې انټرچینجز دي زه امید کوم چې تاسو انجوای وکړه دا ډېر زیات امپورټنټ کانسپټ چې په دې باندې موږ ځان پوهه کړو ځکه چې په دې موږ پوه شي نه نو موږ مخکې ته یا پروجیکټ یا پروډکټ باندې کار نه شو کولی او هغه امپاسبل دی چې موږ په هغې باندې کار وکړو نو دغه یوټیوب چینل او دا ویب سایټ دی تاسو هغې نه مطلب دا چې دا سلایډ چې دي کتی شي